کور. هو، کله چې راغلم د وطن کوڅو کې سیلۍ د غم وې خورئ. وړې وړې بړبوکۍ په اتڼونو سر وې. د هر یو کور دروازه باد په یو بل وهل. خړ پړ ګردونه خواره لکه چې غم وې په ښار یا هم ماتم وې په ښار. کور ته چې ننوتم پکې مې ورونه نه وو، پکې مې زړونه نه وو، لکه بېروحه کالبد. شور په انګړ کې نه وو، کوټو کې تورې تیارې، کلي ښارونه جوړ وو. نغري کې اور نه و بل، سم دم ساړه نیولې. منګي د غڼر کور و، پکې د ژوند سا نه وه، د سجدې ځای مې ولید. ډېر مرور غوندې و. راته یې غلی وویل اوس د سجدې څوک نسته، د نیمې شپې څوک نسته چې د الله نوم واخلی. او رب ته اوښکې توی کړې، کور ته مې چغې کړلې. اوښکې مې تا ته په ډالۍ راوړې، لږ راته وموسکېږه. هغه وختونه راوړه، شور ماشور را جوړ کړه، راسه نن غېږه راکړه. درپسې زړه مې چوي، وی چې ګرانه یاره په خدای قسم کوم، زه مو په تمه یم. سبا به بیا هغه وم، بیا به حجرې وي ډکې، بیا به نغري وي تاوده، بیا به راغاړې وځې. بې تاسو ژوند نه کوم، تاسو ته هیلې لرم، په خدای باور ولرئ. اصولي ومسکېدم، ما ویل توکل دی په خدای.